أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. وقال الله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين. فوالذي نفسي بيده ما من متعلم يختلف إلى باب عالم إلا كتب له بكل قدم عبادة سنة وبني له مدينة في الجنة ويمسي ويصبح مغفورا لهم وشهد الملائكة أنهم عتقاء الله من النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف لک شوق سره ووایئ او لږ خمشئ، خفه غوندې. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ډیر محترم زمونږ او ستاسو شریک میلمه حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم او نور علماء کرام او راغلو ملګرو، الله تبارک وتعالی زمونږ او ستاسو دا نننۍ ناسته د نجات د دنیا او د آخرت ذریعه وګرځئ. محترمو، تاسو نه لږه بیداري غواړم او زه به صرف 3 خبرې کوم. ما 2 آیاتونه ولوستو د قرآن. یو مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې مبارکې یو 4-5 جملې ولوستې، هم د دې ترجمه تاسو ته کوم. محترمو، د دې مدرسې نوم دی مدرسه مطلع الانوار رحمه الله تبارک وتعالی، او دا ستاسو د دې علاقې ملګرو وقف کړې ده او د دې خدمات مونا ګل سید صاحب سره د رفقه کار انجام کوي. یو خبره د مدرسې متعلق کو او 2 خبرې د دې بچو متعلق کو. قرآن مجید کې الله مونږ ته یو تاریخ ته اشاره کوي او امام طبري رحمه الله، ما په خبرو خو پوهېږئ، زه خو ستاسو د دې علاقې سړی یم او ستاسو سره ښه ساده پښتو کې خبرې کوم. قرآن مجید کې مونږ ته الله د دې مدرسې تاریخ ښیي، د جومات او د مدرسې. امام طبري رحمه الله په خپل تاریخ کې لیکلی دي چې دا دنیا ټوله اوبه وه، اوبه دا شین ډنډ او بیا دا دنیا الله پاک 10% اوچه کړه او 90% اوس هم لمده ده. یعنې اوچه دنیا کمه ده او لمده دنیا ډیره ده. څومره ده؟ 10% اوچه دنیا ده او 90% دا لمده دنیا ده. کله چې د دغه لمدې دنیا نه الله موږ له دا اوچه دنیا جوړوله، نو موږ ته رسول الله مبارک وایي: انما الدنیا خلقت لکم. دا 4 کنجه دنیا الله پاک بنده تاله جوړه کړې ده. وانتم خلقتم للآخرة. خو ته د دنیا د پاره نه جوړ، ته به په دې دنیا کې د آخرت دپاره کار کې. نو دا دنیا چې الله جوړوله
نو قرآن مجید کې الله وی ان اول بیت وضع للناس، اولنې کور د عبادت او د تعلیم تعلم الله وی چې ما جوړاو نو دا بیت الله شریف دی. دا د دنیا د ټولو نړومبنی دا توره کوټه چې تاسو وینئ الله موږ او تاسو ټولو ته وښولېږي. دا د اوبو ټکر او ټکر موږ او تاسو ځکه ښه پېژنو چې موږ ټول سینغاړي یو، نو موږ ټکر ډېر ښه پېژنو چې دا اوبه کوم ځای کې رخ بدلی دقه ځای ته ټکر وایي. نو دا یو جوړه کنده وه او دلته یو کاڼی لګېدلی و، هغې سره به اوبو ټکر خوړو. دا توره کوټه په یو کاڼي باندې د پاسه الله پاک جوړه کړې ده. دا د دنیا ړومبنی آبادي ده. ما او تعالی قرآن دا تعلیم را کوي چې بنده ستا د ټولو ذموارو نه ړومبنۍ ذمواري دا ده چې ته به ځان له مدرسه او جومات جوړې. دا ستا د ټولو نه. دا د مولانا ګلسید صاحب برکتونه دي چې د دا ګمان نه په دې غاړه مونږ دا زما ړومبی ځل دی چې مونږ په دې خپل علاقه کې بیان کوو او دا د هغوی محنت و. الحمدلله دې ځای ته خدای پاک دا خلک رو رسول. نن ستاسو 15 بچي د قرآن حافظان شول او 20 بچي د قرآن د تلاوت قابل شول او ناظره خوان شول. دا دومره ګټه ده چې د تمامو دولزو په خپل تاریخ کې والله که دومره ګټه کړې ده لکه د 35 کسانو چې دا کومه ګټه نن وکړه او ستاسو بچي فارغ شول. نو محترمو د دې دنیا بنیاد الله د جومات او د مدرسې نه ایښی دی. نو جومات او مدرسه دا د دنیا اولنی کور دی او موږ ته پکې قرآن مجید دا تعلیم راکوي چې بنده ستا ړومبنۍ ذمواري دا ده چې د خپل کور نه وړاندې د جومات او د مدرسې تعمیر وکړه. دا چا وقف کړې ده هم موږ ډېر ښه پېژنو. تاسو هم الله دې دغه صدقې قبولې کړي. نو یو درخواست مې دا دی چې د مولوي صاحب سره به دا یو محنت کوئ چې دا تعمیر به م سرته رسوئ. دا لا سرته رسېدلی نه دی، پکې ډېر کار دی. نو انشاءالله دا یوه خبره شوه چې ستاسو ذهن کې دا پرتی چې دا مدرسې تاسو څومره وینئ نو داسې نه ده چې دا اوس ایجاد شوي دي، بلکې د دنیا ړومبنۍ خښته چې الله اوچه یې ښوده او د دریاب او د سمندر نه اوچه ځمکه جوړوله. نو د جومات نه الله د دې دنیا ابتدا کړې ده او د مدرسې نه. دې نه معلومیږي دا چې دا ضروري کار دی او ضروري کار دی. دا به انشاءالله مونږ کوو. بل دا چې د دغه آیات کې الله وایي فایدې څه دي د دې مدرسې او جومات به څه فایدې مبارکن وهدى للعالمین. دو فایدې دي. که ته په خپل عمر کې برکت غواړې، مال کې برکت غواړې، بچو کې برکت غواړې، په علم کې برکت غواړې، په خپل زندګۍ کې برکت غواړې، په کاروبار کې برکت غواړې، الله وایي دا به د مدرسې نه تا ته میلاویږي. دا یو خیر دی ستا دپاره مبارکن. دا دومره برکتي ځای دی چې دلته ستا یو قدم هم په دې کې کېښوده د دې دولت او سرمایه او ګټه هم که تا ولیده او تا پې ځان پوه کړ چې زه دې مدرسې ته راښکته شوم په دې نیت چې د علمي مرکز دی او مولوي صاحب له به د یو دوو ټکو تسلي ورکم. ته د دغه خپل قیمت د دغه خپل قدم قیمت نه که خبر شوې نو زما په خیال بیا به تی نشي. او الله وی هدن که ما سره ملاقات کول غواړي خدای وی نو زما د ملاقات مرکز او ابتدا د مدرسه او جومات دی. د مدرسې او د جومات نه به زما او ستا ملګرتیا الله وی شروع کېږي. دا د هدایت ځای دی او د دې ځای نه هدایت الله سره ملاقات او ملاوېدل دي. دا به تا ته د دې ځای نه ملاوېږي. دا ستاسو یوه خبره شوه. دویمه خبره د دې بچو متعلق الله د دې بچو باره کې وایي ثم اورثنا الکتاب الذي نستوفینا من عبادنا. دا بچي الله وایي ما خوښ کړل، دا ما ځان ته نږدې کړل. ستاسو په دې علاقه کې به بلها ماشوماني بلها خدا پکې الله انتخاب وکړه. دې ته د خدای انتخاب وایي. دا بره نه کېږي. زمونږ تر نن تاریخ زما 7 کاله عمر دی او ما 45 کاله د مدرسو سره الحمدلله تیر که 45 سال زما د مدرسو سره وشول. مدرسې حکومت نه موږ له چندې راکوي نه موږ سره تعاون شته. د حکومت هلې ځلې دا دي چې دا مدرسې ختم شي، دا لرې شي، خو دا نظام د هغه په اختیار کې نه دی، دا بره نه دی.
د دې بچو دا شکلونه وګورئ او د دې دا خدمات وګورئ. دې ځای نه دا انتظام نه دی، دا انتظام بره نه کېږي. بعضې انتظامات د بره نه دا د انسان د وس د کار نه دی. نو دا الله خپل وارثان وګرځول. نن په دې مدرسه کې ستاسو 35 بچو ته د خدای میراث میلاویږي. د خدای الله ورته خپل میراث ورکوي. او د الله د میراث په باره کې خدای رسول الله مبارک وایي من اخذه اخذ بحظ وافر. چا چې دا میراث واغسته دا د بلها لوی حصې مالک دی، مالدار ترین سړی دا دی چې چا څه شی کو دا میراث قبول. نو الله وایي ما دا خپل کتاب په میراث کې هغه خلکو ته ورکو چې ما دا غي انتخاب وکړو. نو په دې جامعه کې د قرآن مجید خدمات سره انجام کیږي ان شاء الله. فی کور بلکې فی کس چې تاسو کم از کم یو بچیم دی ته وقف کوي او دا سپینګری مرازی دی سپینګرو له والله کنه مونږ ورزي کنه ولا قرآن مجید ورزي کنه اوسه د تاورو ما تمام مونږ به غلطي. نو د دې مدرسې مقصد هم دا دی چې دا یوازې د وړو نه ده او مشران د شرمیږي هم نه، د خپل مانځه د قرآن درستګي دلته ښه بهترین قاریان دي دا د هغوی سره کوي. نو دا دوه خبرې شوې چې په دې مدرسه کې د الله د میراث تقسیم روان دی. دلته پیسې نشته او دلته مواد نه تقسیمیږي، بلکې دلته د الله وحی او د قرآن کریم د میراث تقسیم دی. دا دې بچو ته کېږي. او اخري درېیمه خبره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من سره ان ينظر الى عتقاء الله من النار فلينظر الى المتعلمين. د دې بچو بارک پیغمبر علیه السلام وایي چې که یو سړی په دې دنیا د دوزخ نه آزاد او جنت تتلو والا خلک ګوري، دې بچو ته دې وګوري. رسول الله مبارک وایي په هغه ذات مې د قسمي چې د هغه په قبضه کې زما ژوند او مرګ دواړه دي چې داسې یو بچی نشته یختلف الی باب عالم. سحر ماښام د یو عالم دروازې ته راشي او قرآن وغواړئ الا کتب له بكل قدم عبادة سنة. الله به دغه بچی ته په هر قدم د یو کال قبول شوي عبادت اجر ثواب ورکړي. دا ستا د مدرسې خیر برکت دی. دې بچو کې به څوک 100 ګامه راځي، 100 به راځي، 200 ګامه به راوړي. دا کم بچی چې د هغه مخم 200 ګامه راوالي او د دې مخم 200 ګامه دروالي، دغه بچی به ستا کور ته ماښام د 400 کالو قبول شوي عبادت دروړي. دله دا برکت چا ورکه؟ مبارکن. دا د برکت والا ځای دی. دا انسان کې برکت پیدا کوي. دغه بچی له د 400 کالو د عبادت دا خو دته بل ځای نه میلاویږي او دا دته په بل عمل هم نه میلاویږي او دا د بل ځای نه حاصلول هم نشي. نو محترمو دا هغه ځایونه دي چې په دې کې خلک د خیر نه جوړی ډکوي. نو رسول الله مبارک وایي په هر قدم د قبول شوي ستا د نورو عباداتو پته نه لګي او دا موږ ته خو د رسول الله مبارک وینا ده بكل قدم عبادة سنة. د دواړه طرفه قدمونه حساب دي. د دواړه دا بچو به تاسو له څومره سرمایه جمع کړي. زمونږ یو ملګري ریسرچ کړی دی چې موږ درمیانه بچی ته قرآن مجید څه شی کو خلاص کو په ناظره 31 کروڑ نیکای 1.5 کروڑ نیکای دغه بچی خپل مور او پلار له جمع کې په یو ختم کې چې قرآن ناظره ختم کې. دا دته کوم ځای کې دا خیر میلاوش، دته دا ثوابونه په کوم ځای کې میلاویږي؟ دا په دې ځای کې ځکه الله وایي مبارکن، دا برکت والا کور دی. دویمه خوشخبری رسول الله مبارک اوري وبني له مدینه فی الجنه. دا بچی د کور نه راشي ځان له قرآن زده کوي، الله ولا په جنت کې شهر جوړوي. د یو جنتی دنیا د دې دنیا په اوه امره ده د خار اندازه تاسو ولګوئ چې څومره وي. دریم یمسی و یصبحو، سحر نه ماښام نه تر سحره پورې د دغه بچو دپاره د ژبې او د ساه خاوندان بخښنې غواړي. وشهد الملائکة انهم عتقاء الله من النار. په دې فضا کې دا فرشتي ګرځي او راګرځي یو بل له مبارکۍ ورکوي. وایي دا هغه خلک دي چې د اور د جهنم نه محفوظ دي. د درې واړو خبرو باندې به انشاءالله عمل کوو. دا مدرسه به م آبادوو
او په دې کې به دا تعمیر نورم زیاتو او دې له به خپل بچي مو ورکو او دقه میراث د دې بچو چې دا نن تاسو ته کم ملاویږي الله دې وکړي چې زمونږ او ستاسو رستی کل انتهایی خطرناکو حالاتو سره مخ دی زمونږ د معلوماتو موافق د پاکستان 60% منګ کې 60% جوانه طبقه ده 40% زنانه او نارینه په شریکه دي او 60% دا د دې بچو دور دی دا منګ کې ډیر دي دا صرف پاکستان کې دي په نورو ملکونو کې بوډاګان زیات دي خو زمونږ په ملک کې ځکه موږ بچي ډېر پیدا کوو الحمدلله او دا رسم په نورو ملکونو کې نشته دا پاکستان کې دی موږ الحمدلله دیندار خلک یو د دین نه خبر یو نو موږ ذخیره ډېره جمع کړې ده خو دغه 60% کل دی پسې تمام ملت کفر دا اتحاد کړی دی چې دا بچي مونږ ګمراهۍ ته راواړو د هغې دپاره وقتن فوقتن او سالانه او ماهانه یو محنت کیږي او یو فنډ جمع کیږي چې د پاکستان جوانه طبقه دا دې بېدینه شي او دا دې د بېدینۍ شکار شي مدارس د هغې مقابله کوي چې نه د پاکستان هر بچی دا دې دینداره شي نو موږ د هغې سره په تقابل کې روان یو نو محترمو کوشش به کوو خپلې مدرسې به مبادو او د مونا ګل سید صاحب به ځان له نه پرېږدو انشاءالله د سره به زموږ مالي جاني مکمله مرسته او انشاءالله چې بل کال مونږ راځو چې دا د 35 په ځای باندې که خیري سوونو ته رسېدلي الله دې وکړي چې زموږ او ستاسو دا رستی کل الله د علم خاوندان کې دا څو خبرې مې په نیت د ثواب وکړي الله ما او تاسو ټولو له په شریکه د عمل توفیق نصیب وګرځوي و آخر دعوانا الحمدلله